السلام عليكم. په مخ کې لیکچرز کې مونږه مایرینګ انسټرومنت خبره کړې و چې را مایرینګ انسټرومنت په دې لیول باندې کم کم یو مونږ سره څنګه دغه لیست کاونټ فایند اوټ کو د سره پاره معنی او لیست کاونټ وای څه ده دا غي نه پس مونږ ته سیګنیفیکنت فیګرز راځي. عام طور باندې ډیجټس مونږ واخلو نو ځینې سیزونه مونږ سره داسې وي چې هغه مونږه exactly داغه باره کی لکاغت منګه کا نمبرز ورکو وغیرہ. فار ایگزامپل کز نمبرز یاد کما نمبرز عام طور باندې ما سره سی exact وی یا مثال کے طور باندې تو یہ مجرا ما سے یو بلاک تے شو دا یو بلاک شو بے ما سره دویم یو بلاک تے دا دویم شو دا زم سرا دریم یو سیز دے یو بلاک تے اینڈ سو ان دا نمبر دی دا ماته اگزیکٹلی نون دی په دې کې ز ز شک وغیرہ نشم کولای. خو چې کله مونږ میرمنٹ اخلو یو چیز مونږه میرمنٹ کو نو پای کې لکه څه غلطی نه کېدې شي ځینې مونږ سره کېدې شي ایرر راشي د انسټرومنٹ په وجه باندې ځینې ټیم کې مونږ سره هغه ته مونږه انسټرومنٹل یا ډیوایس ایرر وایو صحیح ده کنه لکه ډیوایس کی ایرر کی دی شي ډیوایس کی مختلف قسمه ایرر وغیرہ غیره کی دی دا غسی زمانہ هم غلط کی دی شي هغه ته مونږ وایي پرسنل ایرر اینڈ سو ان دا سې سيزونه مونږ سره پوسیبل ده. نو میرمنٹ کې مونږ سره انسرټینټی راځي یو سیز مونږ سره کی دی شي تومره اکوریټ نه وي نیر ټو اکوریټ کی دی شو کو ایگزیکټلی نشي دی صحیح ده. نو سیگنیفیکنٹ فیگرز بے مونگ تا آغا ٹیم کی ضرورت را دی چیارا نو مونگ سرا دا سی نمبرز ٹھیک تا کنا یا دا سی ڈیجٹس یا دا سی فیگرز چاگا ایکوریٹلی نون می صحیح او مونگ سرا So the combination, the accurately known figures that's given if not or chikam doubtful we your first doubtful digit the doubt the supposed relation the personal error the waji the device error the waji that's it figures yeah out of the first doubtful chikam figure they داغی کمبینیشن ته خلق سوی سیگنیفیکنٹ فیگرز وای لکه مثلا ته دیو مونږه مثال دا جوړو چې فار ایگزامپل مونږ ته یو سیز دی او داغی ایگزیکټلی چې کوم لینت دی لیټس سے 22 سنتی میټر دی او زه یو سټوډنټ له هم ورکم یا دوه پیراغه ته میجرمنټ وکړم یو کس فار ایگزامپل یو سټوډنټ یا زه کوم میجرمنټ هغه ما سره شي 20.1 سنتی میټر فار ایگزامپل او بیم زو میجرمنٹ واخلم فار ایگزامپل دویم دل بانی اما سره شي 0.20.02 سنتی میټرز نو دل تم سره دا هو ایگزیکټلی نو نمبرز دي صحیح ده. او دا مس شي دا ډاوټ فول نو دی کمبینیشن تم سره وایو دا مون سره یا دا مون سره شي سیګنیفیکنٹ فیگرز دی په دې سچویشن کې بے دی خپل رول دی جره دا مونږ لیکو څنګه یا مونږ به پیج نو څنګه یا په کم سچویشن کې نا غیره پارا مونږ 1 بای 1 وایو اوس رومبي کیس کې مونږ سره داسې راتلی شي چیرې فار ایگزامپل مونږ سره نان زیرو ډیجټس دي دا ول به مونږ نه خبرو داسې ډیجټس چې هغه زیرو نه دي هغه مونږ سره ټول سری اغه موږ سره ټول سیګنیفیکنٹ فیگرز دي اس اف نه زره پرزنٹ کوم موږ سره ټول سیګنیفیکنٹ فیگرز دي فار ایگزامپل زه ویم چې را 1 شو 2 شو 3 شو اینڈ سو ان یا دا زه یو ډیجیټ پوری کوم جو فار ایگزامپل زه ویل کوم 4.234 تا موږ ټول شي دا 1 2 3 4 دغه 4 سیګنیفیکنٹ فیگرز دي نو دا خو د نان زیرو ډیجیټس په کیس کې شو هو کو چیرې موږ سره zero in case of zero دی صحیح شو in case of zero نو بیا پس چلی نو پر امبی سیچویشن که for example zero چلتا between
2 or 3 non-zero digits per month kiri. No bia ba sahi pa date time ke ba zero sahi significant figure ko chere mang sara the two non-zero digits per month kira wale like masalan 2.004 no pa date time ke da significant figure de down significant figure de down de down no pa this situation ke zero cheta non-zero digits per month kyu no date time ke da chere significant figure de kada su chida right side to non-zero digits ka zero cheta right side to no be bas hi ayada bas significant v au kun bui like for example 001 no date mila chede da mang sara significant figure nare da significant figure nare pa situation ki yada sira shi 0.001 no pa date time ki da zero sheri da significant figures nadi date time ki amga na da se sorry left side da right ne da left te sorry da musra left side de no kada chira musra left side da se date time ki da sheri zero significant figures nahi kachire mang sara right side tara le zero ap a case ke mang sara base se like for example umda kadi 100 da 00 de side to unikam up de time ke da sheri da significant figures di da ke da yo khpal ahmiyat le dilta ya da de khpal yo value da da si for example kazum chira 2.00 sahi da no pa date ke da khpal yo position the decimal point show kai ya mang value shi pa date ke da shi da significant figure de kuchre right side tara shi da non zero digits da ko zero case shu us ka misal ke taur bani mang sara scientific notation ya standard notation ka tas tiya chi mang value no pa standard notation ki ba manga da situation sanga handle ko the significant figures for example mang sara 2.01 and 10 to the power for example minus 4 for example da chi likam no pa date time ki mang sara mang ba significant figures sanga identify ko simple khabar da je 10 powers ba manga na consider ko aw da gina pas pa mang ba ki chi kam rules mang google aga ba manga apply ko mal to sumar significant figures di 1 2 3 da the three significant figures di no da standard notation da pariyo simple rules next mang sara di for example kam mang sara chota least count di the device aw da ge manga for example sada situation vi da ge manga find out ko significant figures ya da ge putru bani no be manga sa situation istemal ho for example mang sara yo measuring instrument te je da ge least count de for example 10 centimeters sahi da no be vas chal ko ma او دا غیما فار ایگزامپل ز لیٹس سے ما سر یو گیون ویلیو دا 100 یا 1000 سینٹی میٹرز نو دی کوم سرا کزو ایم چ ما دیو کسو چیر دی 1000 سینٹی میٹرز پدی بانی میر کول دی او دا لیسٹ کاؤنٹ دا سی نو بیا بز لیسٹ کاؤنٹ تو کوم چیر ما سیگنیفیکنٹ فیگرز بیا بز دا سی فائنڈ آؤٹ کوم چ 1000 سینٹی میٹرز گیون یا ایگزیکٹلی نون دی او دا کم چی لیسٹ کاؤنٹ تے پایو گا the divide ko no de number mang sar ra shi 100 no de babe aga figure ba ya aga instrument ba so na significant figure ra kai 3 1 2 3 significant figures ba mang ta du mang ra kai aga instrument da the least count ya the device po case ka ba ta su da si ali next mang ta ni chi ara rules for rounding up was let's say mang sar da si
ډیجټس چې یا کې موږ ته راونډینګ اف یا موږ ته داسې ویل چې ډراپینګ کوو موږ ٹھیک ده هغه سیز یا د ټایم په وجه یا د زړه په وجه د پیج په وجه یا د نو سمپلسټی په وجه باندې موږ ډراپ کوو هغه ډیجټس صحیح ده نو دغه موږ دوه خبرې یاد ساتو یو خو به دا یاد ساتو چې ډراپینګ ډیجټ کم یو دی دویمه به دا خبرې چې ریټیننګ یا چې کوم موږ پرېدو موږ ډراپ کول نه غواړو هغه کم یو یا لاسټ ډیجټ کم یو دی صحیح ده چې هغه موږ ډراپ کول نه غواړو او بل دا خبرې چې کوم موږ ډراپ کول نه غواړو دا دوه خبرې به دې موږ یاد ساتو او لیتس سی ما سره یو داسې کیس دی چې فار ایگزامپل ما سره یو میجرمنٹ دی 4.3 2 او 3 دا ما سره یو سیگنیفیکنٹ فیگر یا یو ډیجټ ډیجټس دی داسې دا 3 ز لیکل نه غواړم صحیح ده دې سبا دې ته به سنوم ورکما دې ته به سنوم ورکما ډراپینګ ډراپینګ ډیجټ سمپل خبره ده دا یو پرې خودل غواړم دې ته موږ سوي لاسټ ریټینینګ دا ریټینینګ صحیح ده دې ته موږ دا نمبر ریټینینګ اوس دا 3 چې کم دا موږ سب موږ 5 سره کمپیر کوو سټانډرډ دی هغه لپاره 5 3 چې کم دی دا لیس دین دی رسې شي نه دا 5 نه صحیح ده نو په دې سچویشن کې موږ سکو وداوت اني چینج کچره موږ سره لیس دین 5 یو ډیجیټ راتلا نو هغه ټیم کې موږ وداوت چینجینګ دا ډیکلیشن دا موږ لیکلو 4.32 او 3 موږ ډراپ کو دا ما ډراپ دیره موږ دا سیس ډیکلیشن ځکه په هغه کیس کې چې کله موږ سره 5 نه لیس وی هغه ډیجټ هو کچري موږ سره ګریټر دین 5 دی نو بیا وسی فار ایگزامپل موږ سره یو میجرمنٹ دی 5.237 ٹھیک ہے اوس په دې ټیم کې دا زما شې دا دا ډراپ ان ډیجټ دا دا ز ډراپ کول غواړم صحیح ده او دا مو سره ریټیننګ دا نو که زه وګورم نو 7 چې کوم دی دا ګریټر دین 5 دی نو په دې سچویشن کې به موږ سو دلته به موږ دی ریټیننګ چې کوم ډیجټ دی دې سم موږ سو دا چې موږ راوند اف کو دا به شي 5.2 دا به شي 1 بو سم موږ 8 کو دې سم موږ سو چلو کو 1 بو سره 8 کو دین راځي 5.24 دا به راوند اف تر کې په هغه کیس کې چې کله دا 5 نه ګریټر وي یم ځا اوس دا چې موږ کې دې شي چې را موږ سره دا 5 په کیس کې ان کیس اف 5 به موږ سره کو چې موږ سره اگزیکټلی 5 هیټ ریټینینګ چې کوم ډراپ ان ډیجیټ هغه سره موږ سره کو فار ایگزامپل موږ سره 2.15 دا سې ډیجیټ دی نو په دې کیس کې به موږ ګورو چې دا کم ریټیننګ ډیجټ دی او دا ډراپینګ خدا غلې 5 دی صحیح شو خو ریټیننګ چې کم ډیجټ دی دا 8 دی کې ایون نو په دې سچویشن کې دا شی دی دا 8 دی موږ سره چې کله 8 به به سره 1 به سره موږ جمع کوو یعنی دا بدل شي دا راونډ اف تم پس 2.2 دا په کم کیس کې چې کله موږ سره 5 وي په کم کیس کې نو 8 نمبر په کیس کې به موږ سره چل کوو 1 بو سره 8 کو صحیح ده اوس کچره موږ سره ایون نمبر دی فار ایگزامپل موږ کو 2.45 صحیح ده د دې نمبر کې څه دی اوس ایون نمبر دی دا اوس ایون نمبر دی نو په ایون نمبر کیس کې موږ دا څه کو 5 به موږ ډراپ کو وداوت ان چینج صحیح ده دا به شي موږ سره 2.4 دا موږ سره دا سې دی راونډینګ اف موږ کو دا سمپلسټی د پارا خلق کوي په ډېر های لیول اکوریسی سره مې بي دا دومره اکوریټ اپروچ نه وي اني هاو په دې لیول باندې دا راونډینګ اپ او سیګنیفیکنت فیګرز یو کانسپټ دی